لاس کړي. فیصله یې وکړه چې مور باید په ځنګل کې خوشی کړي. نو مور یې په شا کړه او د یو لوی ځنګل په لور روان شو او یو اوچت غر ته وختو چې خپله بوډۍ مور هلته پرېږدي چې بیرته راښکته نه شي. نو کله چې د ځنګل په منځ کې د دنګو او هیبتي لویو بوټو ونو لاندې تیرېدو، نو مور به یې د پاسه د ونو څانګې ماتولې او په ځمکه به یې غورځولې. هلک خپله مور په غر کې پرېښوده او یوازې را روان شو، لیکن لاره ډېره هیبتناکه وه. هلک فکر وکړ چې که خدای تعالی مکړه لاره مې غلطه کړه، نو هسې نه په بل لورې لاړ شم او ځناور مې وخوري. په دې سوچونه کې وو چې مورکۍ یې پرې آواز وکړو چې زوی جانه، ګوره چې لار درنه غلطه نه شي. ما به په لاره کې د ونو او بوټو څانګې په دې خاطر را ماتولې او په لاره مې غورځولې چې تا ته په بیرته تلو کې مشکل نه وي او لاره درنه غلطه نه شي. اوس په همدې نښو نښانو بیرته لاړ شه زوی جانه، ناوخته دی، زر زر لاړ شه چې خدای تعالی مکړه کوم ځناور درته نقصان ونه رسوي. په خیر لاړ شي زویه. په دې وخت کې د اوښکو ډنډونو د هلک په سترګو کې سیلابونه جوړ کړل. زیات پښیمانه شو. مور ته راغې، غاړه یې ترېنه واخیسته، لاسونه یې ورته ښکل کړل او بیرته یې کور ته بوتله. تر ټولو عجیبه خدا ده چې زوی یې د مرګ سوچونه کوي او مور یې د سلامتۍ فکر کوي. مور جانه د مینه ناک زړه مالکه ده، هر وخت یې قدر او عزت کوي، ځکه چې دغه نعمت په عمر کې انسان ته یو ځل ورکول کیږي. قدرمنو دوستانو، که دا قصه مو خوښه شوې وي او غواړئ چې تاسو سره همدغسې نورې عبرتناکې قصې، طبي معلومات او نور اسلامي په زړه پورې معلومات شریک کړو، نو مهرباني وکړئ زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ، د ګونګرو نشان هم ووهئ چې زموږ هرې نوې راتلونکې ویډیو سره تاسو ته خبر درکړل شي. دوستانو، که تاسو هر څه نظر لرئ، موږ سره یې کمنټس کې شریک کړئ. مننه.